پکې راغلو ملګرو ته، د روداتو ولسونو ته، د ننګرهار ولسونو ته او په لویه کې د افغانستان ولسونو ته د دغې ویاړلې ورځې مبارکي وایم. لومړی یو څو بیتونه چې دا درته وایم، بیا مې غازي ته څه یو نظم لیکلی هغه درته وایم. ارشاد ارشاد. چې هېواد ساتنه یوه مینه ده، یوه بله مینه. هېواد ساتنه هېواد ساتنه یوه مینه ده، یوه بله مینه. که تماشا دې کړه نو هېره به کړې خپله مینه. زه د دې خاورې هره لویشته په لیمو ښکلوم. زه د دې خاورې هره لویشته په لیمو ښکلوم، او ورسره به مې وي داسې تل تر تله مینه. که به دوکه وي یا سړی د چا عزت د غل وي. که به دوکه وي یا سړی د چا عزت د غل وي، بس مړه زه خو وایم ټوپک باندې یې وله مینه. او ما پکې ښه بلا دردونه او خوندونه ولید. ما پکې ښه بلا دردونه او خوندونه ولید، ما له قلمه کړه رافیل آن تر مورچله مینه. اوس نو غازي ته یو لنډکی نظم لیکلی دی چې انشاءالله ټول به پوهېږي پې. غازي امانه تا راته ګټلې خپلواکي. غازي امانه تا راته ګټلې خپلواکي، خبرې مونږ ډېره ښه ساتلې خپلواکي. خبرې مونږ د یو بل په مریو باندې خوښ یو، خبرې مونږ د یو بل په وژلو باندې خوښ یو. خبرې د پنجاب په فتواګانو وژل کېږو، خبرې مونږ اوس اخته په داسې لوی کړښ یو. خبرې په نطفه کې مو وژلې خپلواکي، خبرې مونږ ډېره ښه ساتلې خپلواکي. غازي امانه اوس مونږ په شخصي ګټو مین یو، غازي امانه اوس مونږ په هېواد داسې خوږمن یو. غازي امانه اوس هم ملایان د خلاصي دي، غازي امانه اوس هم ملایان د خلاصي دي. غازي امانه مونږ چې د لاسه ټول ویرجن یو، غازي امانه اوس د پښو لوېدلې خپلواکي، خبرې مونږ ډېره ښه ساتلې خپلواکي. غازي اتله اوس خو بل وطن زمونږه مړ دی، غازي اتله اوس چې په هېواد مین دی پړ دی. غازي اتله ستا لاره مو سمه تعقیب نه کړه، غازي اتله ځکه مو تاریخ روان په زوړ دی. غازي اتله اوس نفاق ځپلې خپلواکي، خبرې مونږ ډېره ښه ساتلې خپلواکي. نفاق دی چې ویستلي د خلکو له سیالۍ یو، نفاق دی چې مونږ داسې وروسته پاتې له نړۍ یو. نفاق دی چې سپک کړي غازي مونږ له وړۍ یو، نفاق دی چې ناکام په جوړولو د شړۍ یو. نفاق دی چې زمونږ یې داغلې خپلواکي، خبرې مونږ ډېره ښه ساتلې خپلواکي.